قیامت ته کورته نه وته نشي دا غمور الټا پراته دا هغه چی سوری وي نو سبا ووس خو چې کوم نه کړه ټول دولت ولا ورکی دا ټول ارسه ولا ورکی نو په دغه دولت سره تاب زما خور ور شکور تا ور زما زما خور چې کومه قیامت تیریږي خلق مونږ ته وي صبر وکړي نو صبر به څنګه تل ته ته کور ته تور سري لا ورشه دوی چې کومه دې معشوم خط شلم سپاره کې پسکاو او تا چې کومه دې غسر دسي ظلم وکړو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه در رب ذل جلال چې ډیر زیات بهونکې مهربانه دي ملګرو زاکر رحمان عمر زیمه او دی وخت کې په امیر آباد تحصیلی تنګی کې موجود یم قدرمنو یو ماشوم تصویر را ته پرون چارو لګو ثناء الله نوم یې دی د لسم جماعت طالب علم دی سبا یا نن لومبه پیپر او هغه واقعیا سدا غره ته مختصرا بیانوم هغه په کور کې موجود وو تو تو مې وشو خپل تر چ کم دی هغه وښته دغه خوږی رشتي او دا نازولي رشتي هغه زمنګ په لګ لالچ باندې هغه ختم شي یاره دی لالچ زمنګ خوږی رشتي ختم کړي سیب لک شان لالچ روري وښته لک شان لالچ موري وښته قدرمنو موږ تاسو ته دا مخودل چې زوی مور وښته زوی پلار وښته نن تر اوم د پلار پشانی څه چلو یاره زه داسې دی هغه سې دی موږ ولې دا وینه دومره ارزانه ده دغه ګلالی ماشوم ثناء الله هغه پرون په خوره تو سپارل شو موږ دومره ګلالی ماشوم چې دغه کیریر سټارټ کړو د تعلیمی میدان کې دغه لسم تور سره د خوارې نه وته دا بچی را لوی ګم ډیر په ګران نظر پروګرام کې دا و ډیر په ګران را لویږي او بیا خپل تر را پاسي هغه ولي یلکا مذاکرات کوي جرګي کوي په خپل میس کې کینه دا مسلې په خپل حل کوي دا دغه ماما دی دا يرور دی مشر او دې تر دې ماما سره خبرې کوم بیا رور سره خبرې کوم او بیا السلام علیکم وعلیکم السلام بیان زما خوریا چې کومه دې ماشومو د لسم کې سبق یو نن نمړې په پورو د شلم سپاره کې حفظ کو قدرمنو د در خبرو نه مخکې کېګم بالکل هغه حافظ القران یعنی نیمې زیات نه زیات سپاره حفظ کړې وي یا سمره نقصان منګو کو منګه حافظ القران بیلو او منګا یو تعلیم افتن او جوان هم بیلو جی تاسو خبره جی دوی خپل منس کې د دوان ورونو چې کومه دی په پیسو کتو تو میو یا په زیبانی وو د دوی د دوان خپل منس کې وو دوی خپل منس کې ناس وي خپل ورونو بخ خپل پیسې لا کړي وي دوی زما د خوري سره چې کومه دی دشتو حق نه وو زما د الله چارواکو نه دا اپیل دی د مندنی د تانی دی سچونه د چار صدی د ڈی پی او صاحب نه چې پدې دی پورا ایکشن واغستلې کی او زر تر زر دی چې کومه دی پوری دولا او پلاری و سره دغه کور والا دا درې کسان چې کومه دی کی پورا منویسو دا د دوی په مشوره باندې شوه دی دوی دی چې کومه دی خپل انجام ته ورسې ای وشتې سوډه زیشتې دا یو ډز لګیدلې دی پدې قسمت لګیدلې دی دی سینا کی دی زیګه هغه نه ګولې وته دی دې په موخه باندې چې کمرېم پاکه ټیم کې دا په مخ کې د ساور کړ دې ماشوم څه ګناوه د دې ماشوم دا ګناوه چې دې د کوسي مخ ته ولاړو او د مور او د خورې کنزله دې ور وته د خپل تنې ته پوس کو چې ته زماره مور او خور ولې کنزي ګنام څه کړی دا پورا د روزي مې شو دې چې کمرې غپې دلې دې د دنا چې کمرې خلکو روزه په سې سکون سنول نه دني په سې سکون سره ماته کړی دا نو اخر دې ملک به تر قیامت پورې نن زما خوره عمل شو سار لبستا خوره امري بل ورځ بل د خوره امري نو د دې حال هو ډز نو ته کینې جرګی ته کستا سو د خپل منس کې د پلار او زامن او ترونه کینې خپل پیسله په خپل وکي خوره نو تو سنا ول نو تو زما خوریا چې کما دې تا زما خور ور شکور تا زما خور چې کمره قیامت پتیریږي
خلق منگ توی صبر وکي نو صبر بسنګ تل ته کور ته تور سري لورشه دوی چې کوم دی ماشوم خط شلمه سپاره کې پس کو او تا چې کوم دی هغه سره دسي ظلم وکو خوره ډیر گرانی کنه څومره تا گرانو سایره د خور سړی تا گرانی خوریا بورده گرانی سناولا سنگ ماشوم سناولا ډیر خما شوم وزه چې کوم دی سیالکوټ کې کار کوم ما ته پرون رور اتنی می بجی ټلیفون وکو زه چې کوم دی چې پرون په کم تکلیف راغلی ما هغه مالک ته پته ده دا د چا د لاسه دا د دوی د لاسه د دینه مخکې ما دا وخه زما چې کوم دی روجې ته یو سورې پاتې د په سیالکوټ کې په پردی کارخانه کې کار کو مال ته لګولې ما د ته ویل چې تلاش د خپل کور د خپل مسله په خپل حال کا دا اوس زه سسب مسله دا چرته د دوی چې کوم دی دا پیله دا نیک چې کوم دی دا د زما د دی اوخي سره دی مشر زوی سره د د سره او د د سره پته نه چې په سوا جوانی تو تو میو میو را لې بیا دی بل منځومی زوی لاله چې د لاله لې د بور ال ول عالم د چکور کې د دوی سم مسله ومن مسلې مونږ تم پته نه لګي د ورته ویل چې دی کې سالور مرلی د دی پلار حساب د دی مشر سره وا الله به پویږي چې ورکړی دا نه دی ورکړی هغه د دوی د خپل کور مسالې د مونږ دی پز کې نه زیږو نم ته مونږ ته پوس کړی دی د بوټې چې دی کې سالور مرلی زما حق دی سالور مرلی حق دی ما پرونه او خته ویلې چې دا غون کور به ورته پریخه وتا په کې د ګل په شانتي زوی بیرو دا غون ویل ما څنګه پریخه ویل ما څنګه زوی دی پریخوستو سالور مرلی زید نه پریخوستو ټیک خبره دې کړې د ځوانا بالکل ٹھیک خبر ہے کڑے دا منگا مدے ڈی پی او سی اپنا مندنی اسی چو سی اپنا چے کم دے دا درخواست دے چے دوی دی زر تر زر ونی ولے شو دوی خپل انجام تا ورسولے چے ہا دزلو ٹکڑا بیلو او زما کمنگ کو ام گٹنو یرا پا غزما کا بکے سو منگا دا لسم جمعہ تر رسیدل یغا گل بشان ماشوم کا وغا قاری بیلو مالک دا ټول دنیا سوک دسرو کې بیا پیسو ستا خبر ٹھیک تھا قدر منو دا احتیاط کوے بچی دا دزر ٹکڑی بھی او بیا چې ول سپاری پسینہ کې وردن نش کنا یار ډیر گرانا دا بیا دا سید ډیر زیت گرانا دا جی دا ماما دے او ماما تا خوری نا اسم گرانی او خوری چکم دے اغم ماما تا باندے نظر ہوئی ہر وقت اللہ رے تاسو صبر در کی جی اللہ رے صبر در کی نور سے بس ما نور چکم دے سنا اللہ کشر رو زما دریم نمبر رو دا نمبر رو نمبر دا ستاسو نم زما نور حسین حسین بچی دا رشتے والی دوم رسپینے شو چی منگ خپل وینم ڈسکو یو لالی چی نی دے انسان لالچ شیشینو په لالچ باندې دا زما د نیکو پلار سره سم مسله په ځمکه دا نیکو موږ سره بیل شو نه نو چې نیکو زموږ سره بیل شو دا زموږ اوسه پورې زموږ سره اوسېدو نو چې نیکو مې روجه کې زما د ورور سره کښه ورور تکم چې دوه ویشتو نه دی ما دې تر سره د جګړه ما تر راو لګېدو په کور کې رالی سکنځلې منځلې کولې بیلچې پسې راغلو چې اوس مړ کوم دا کوم هغه کوم بس خبر ہو بیا حل شپہ نہ بل شپہ پہ جی جرگی مرگی کی دی زمگا نکم امام مشران نہ ٹول کڑو چہرہ مان جی خبر دی جی سے پیسہ لو کا نہ زما نکا خبر کی دا خبر خبر نہ جوڑی دا نہ چہرہ ذرا رپورٹ کو ما نو رپورٹ کو دو زما دی نکا زما دی پلار لس خپلی سا ور کڑے دا خپلی سیو پسی پا خپل انتقال کڑے دا سو پینزا مرگی سی دا او پسی دا پا خپل انتقال کڑے دا سیدہ دوبارہ گوختا سیدہ اسا مالا واپس را گا نو زما پلار ته چې تاسو ما په خپل انتقال کړی ما خورته په دغه اعلان جو په دغه اعلان جو نو وخت دا خبره ډست څنګه جوړه شو دا ډست څنګه جوړه شو د زما د تر پکور د زمون د بجلی تاو د بجلی تاو نه لرو باقي کوم خبره لګ چت کړو د لار نه چې دا ګاډي وای راوې نه غټ ګاډي نه لیکن چې کا ور کړو نو د زما د تر خزي سوال جواب وکړو دا تار در کې زما پلار ته ویل چې سید زبر تار لر کما او زما کور کې مس کې دیوال واړی کې زما په دیوال کې تا یا سمې خخ کړی یا تنور چنه راغلی کنه دا به تلر کې نو مس هغه ته ویل چې رمګ نه لر کوم پلان چې ته دان لر کې نو زغه څنګه لر کوم دې کې خبر نو بس بده کې خبر یو بل ته کنځلې منځلې کړي نو زما نه کراو لګیدو دا خپل جوی ته ویلې هغه تو دکان ته میرا باد پل کې هوټل دی نه هغه تو دکان ته سیکل تر سره تړلی وو زما دي نیکو زما دي چاچو ته ورشو یو پکې تخته کوي
زما نیکو زما چاچی وتی ویل ورشیو پکې تاخته کا نو مزه غته مان چر تمان چر وای سم ته خدای لم نوم غچ هغه مون ته وای بلاټا زم کوي اه دی بلاټا زم کوي مون ته خدای لم نوم غچ بار دم ته आवाज کوئی بار روزه مون ته خدای لم نوم چې د پلاس کې تمان چر لټکړې بورې په والي دی نه دی مدام د سیمه ما خلاړو د سلیمان پهلوان مجرم ختا مون ته مخ ته ولاړو سنو الله مل سنو الله مون پس شاته مون مون وارث سیم مخ کیو بیا پس زو بیا پس ما سنو الله بیا می دا کښ رو دی نام الله نه میره من پسې داو نو دی موږ واپدا تاریخ ته هغه په منځ کې را منډې کړي دي چې د څنګه ویل زه پتا سو ډس کوم مولم کنه د موږ پلار خو ټارګټ کوو یو بس الله تعالی سلام علیکم پلار ټارګټ کوو موږ یې ټارګټ کوو وځې تاریخ خو بس را منډې کړي دي د ولې نیولې راډیو مړي دا هغه دیوال نه خپل دیوال ته راوړي دي سرک بل سیټ ته راوړي دي په جګړه کې نه دي زما پلار منډې کړي یو بل وال مال شوی دي نه دي نو هغه تمانچه سیټ تکول نو ته ګوته پیخو دی وا څنګه تمانچه دغه سیټ تکول بل دا سنا ولا دی سرک منس کې ولاړو بس هغه تمانچه د سیټ تر اوړي دی بس هغه ګوته راخلی څنګه یو ډس کړي بل پلار می او کم چې وسه تاریخ نه زمګ دا گاونډی دی دا خو تمانچه بار کړي درې ډس بره تی دی دا یو ان پیټس باندې دا ولګیږي بری مټ ولګیږي بری چجه ته ګولې وته هغه دا یو ګولې اړه بس هغه سارا کراپري وته مدار صورت حال او لسم کیو لسم کی نن وډم بیا پیپر وا سکول کیو ا سکول کیو ډکی په سکول کیو ډکی سکول کیو او کوم دغه نور لسم سی پاره قران مجید ها نو بس موسی موسی چې سمو کړو دی دواله قران بس ډیر روان کال کی به ان شاء الله غته پټ دستر بندي به مو دستر بندي پټ کی باغت چې کومره پر سر لیته جوړ نشو هغه مرګي پر نه خوست دي ظالمانو پر خو نه هغه بچ کومه دی هپس بیم کړی و کې دې چې مخکیم تلی و نو بس دا موږ سچې څوکړل دا موږ نیکو وکړل او نچاتی می او تر می نو حیات خان ولد خیر الله خان او پریدولا ولد حیات خان او داغه زوجه پریدولا زوجه خزه کم چې نه هغه موږ صدا درې وانه موږ حکومت ته ریپیو ته سچو سیب ته موږ درخواست کوو چې موږ ته دې پوره انصاف ملو شي دا دې ملزمانه دې دغه ته ورس غیر دي کنه دي انجام ته ورس ندیګه ها ندیګه خا جی خا چانه چډزو شو نو زدا اکثر خبر کوم غم ذلیل شو او بچای چډزو کو نو غیم برباد کو څنګه تاسو خیر دی بالکل سن الله تاسو دا ما ورارو دریم نمبر دا ما دورونه دی او نصر الله دی او پردولا دی دا سوال ماده تم کې خود موږ دا رشته او دا لالچ په وجه دا وینې دوم رسپینې شو کنه چې موږ خوږی خوږی رشته په برباد کړې دا ول یار بس روړ می دا نن سبا دا خو مسالې دا د صبر نشته کو هغه ته هغه صبر نه کی دام صبر نه کی نو چې سب یو جزه دړې مبل وی جزه دوا دړې من به بیان کی هم خو په دوانو طرف زګه غر شو چا خو مې وراره دی او دی خو دې مې ترونه دی ابل ام مرور دی دوان مې غرق شو دوان او غرق مو دوان طرف ضرور مې غرق شو سبب ویل غواړي خلکو ته چیرې داسې د کار پیسوک به داسې کار چې څوک کوي نو به دا غو دي ټول خلکو ته پته چې به دا غنجامي بچي به در په دري چې نن دې بل دی ویشتو سبب ځان به دې سوګونه چې ځان مې ویشتو من کور ترالولو من به پرون چرالو سیالکوټ نظر اور سیدم ز کور ته ورننه تم ز کور خړم ز واپس لاړم ز من کور هغه ری کلی کی دی ز ال تلاړم بتا سار چ زرالم او چ لاغه مرګری ونن پیپر لزی لاغه مرګری اوس پیپر تناستی په کور کی بیخی چ کماره قیامت ته کور تن نه وته نشی دا مور الټا پراته ده هغه چغی سوری وای نو سب اوس خو چ کماره کدا ټول دولت ول ور کی دا ټول ار سول ور کی نو په دغه دولت سره او زه په خپل یو تریم زه په خپل یو تریم یقین وکا چې ما ته ځان بد ښکاری چې لکه کار د کړی دی زما مریرونه دي زی ملامت کړم بلې ملامت کړې بلې ملامت کړې چې نن یو اینه دون سپکا شولا سپینا شولا چې اگر پاسی تر را پاسی او پورار باندې ډس کوي منګ کی چې کومره د مشر او د کشر تمیز ختم شو حسن الله خو بس لاړ خو اخو لا نابالغ ماشوم به ورته وایو چې لسم جمعات کیو اخو شهید اخو لاړ خط اخو لاړ بس جنت تلاړ غنه زمونږ دا عقیده ده خو یا خیال کوي دغه میسج پدې کې تاسو ته کنوې کو چې خپل بچو تربیت هم حق کوي خو چې مشران چې کوم دي زمونږه پکار چېغه صبر کوي اغه د کورنۍ مسلې په کور کې
حل کوي الله تعالی دیو کی چې د سنا الله د غوینا انقلاب راولی او بیا د سی واقعیا مخه تر نه شي موږ به دعا کوو د قبر ته لګازيري کوو الله تعالی دی د دې له حق نو له صبر ورکي امين سو امين دعا وکړو قدرمنو منګه بیا قبرستان ترایلو دلته ډېر بلها خاغلی پراته دي زنانا ماشومان نارینا ټول پراته دي سن الله یو ګلالی ماشوم پدې کې بل اضافه شو پدې قبرستان کې منګه د دینه د دې قبرونو عبرت نایلو ځکه لدې مقبره ته لاړ شم نو ته اکثر مرګري وي ترې مقبره کې سکه نو ما یاره منګه پدې کیمرا باندې دا مخایو کده دینه سوک چرته سوک د سې چې هغه سم شي او چوس یار زه حیران ده هی مکنه چوس خپل تر خپل نکه دار علی خپل ګلالی وجنی کنه تا ګلالی دا خو د زړه ټکړی وی دا یو وینوی نو بیا ول یار موږ د سکو دا قبر دی خاجی دا جی د سنا الله قبر دی پرون نابل ورځ دی ژوند دی او د قران نور لسفاره حفظ کړی دی قدرمنو دا سنا الله دی سنا الله شهید د نور لسی پاره حفظ کړی وی او د لسم جماعت طالب علمو د امتحان تیاری کوله دا غزه کې اوس ناسو کلاس فیلو يم سراغلیو دینن خورو کې پروت دی د سده وجه زما د ګولې د وجه دا بارود د وجه مانا دا دې ځکه پدې مقبره کې بلها خاغلی پراتی دی الته پکې د پولیس پیانم زینه ما چې د پولیس جنډې په ولاړې دي او قومي پرچم دی په یاره دی خلکو ځان سره سي او راسته تاسو سوچ کړی دی ز پرون تلیو ما بنو تا ډیر اسماعیل خان تا مفتی عبدالشکور صاحب زیات ز تلیو ما او وفاقي وزیر او اکسیډنټ او کوز لاړم مغم د قشان یو ځای کې پروت یاره چا ځان سره سي اورل بیا ولی موږ د خپل ماشومان ګلالي دا جون ته نه پریدو د لګ لالچ د پاره الله کوم سم میسج ورکو چې سلور مرلی باندې مخبل بچي بیل ولی کداغه د دویله کومګه د ټول میرآباد چې څنګه چې امامه خبرو کړو ورکون ول سن الله براشي او ته به د غزې غوريالم نه وي بچي په بلا د ما سن الله لاړ ز په سکوم بیا په سو من ولی سوچ نکو پښتانو ضرورو وای کنه د متعلق را تسوبه شمو باندې مزه او شعر چاو دې مرګره دیو کنه ستانه مشرو اګی منه مش تا خو غب ما په سر ډیر لګ اګی مش یو رنگ را غټ شو بس ستانه جوړه کنده مش په تو خو ډیر خپه ستا مخامه خو لګیدا تا وی بچا ما مخامه خو لګی راو بچا یو پرې وته لکه بس کېډیو نو لکه څنګه چرګوټه ا وځاګنګ را تا وی دو پاجې بچا ما نتر په داس را شو کو زما مخ کې چې دویم لګې په کو زما دی روډ را گاوند دې تاریخ بې یانه او پلان مې دې ته یو داس دې کاګا واګه کول یو ته قبل دې شي شرط نو کو او دوی په دې شي نه غو نه کړل کاګا کې وکړ نو خو هاوا کې خیر په دغه وغه تماشا نو دزه وښو لګه او درې ډاګي په کوم بیر ډاګي دې شتلې او په هغه نه د پاشا یما د نکنه یما پلار یې مخ او یما پرې مور رول گزار کو منګ دا زمنګ دا قام نمشران دا پګې سوچ په بګتل راتلو خبره به دوی ولا کوله جوړوله ولا خو دوی ته خبره کو چیرې جرګې لا خبره لا واک ورکې دې مشران لا نو زه تاسو لومون خبره جوړو کو نو بس هغه د دې غریب پکې بس اجل لا غلو او دغه پکې لاړو تور خو ته پکې وسپارلې شو سړې پکې سړې هم پکې ماشوم پکې قاریز پکې لاړو ستروغ شو الله تعالی دیو کی چې موږ پښتنو کې شعور راشي او الله تعالی دیو کی چې موږ نور د سن الله په شان ګلالي ماشومان بیا به نلو د سلور مرلو د پاره الله تعالی دیو کی چې موږ کې تربيت راشي الله تعالی دیو کی چې موږ پښتنو کې عقل راشي غیرت خو موږ کسم ډیر زیات ته خو به ځای استعمالو غیرت موږ کې ډیر زیات دي مسلمانۍ موږ کې ډیر ده سب ته مخ کې زور کو خو
عقل کمی من کی ډیر زیات دی د سلور مرلی باندې من کا پختانی او تکړه غیرتمن یو من په سلور مرلی خپل ورارولو من قتل کو من پختانی او من غیرتمن یو خو چې لالچ راشي خپل پلار مولو ځکه من پختانی او من غیرتمن یو ولې داسې کو یار راځي چې خپل بچو له داس تربیت ورکو چې آینده لپاره د ثناء الله په شان بچی مونږ بینلو دعا وکړو اجازه پکړو.